زما په زغم زما تنها مازیګري ګوا دی زه د یو خولي په واده باندې خپېمانه نه یم او زه به هره ناممکنه لار هم راځم به زه د یو تلي کس په شانتې بېایمانه نه یم بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. جاوید شاه درمان یم، دا وخت پېښور کې یم، رحمان نادان له راغلی یم. ما غوښتل چې د هغه نه څه شعرونه ریکارډ کړو. ډېر مخکې موږ د سره یا 2-3 مرکې کړي دي، خو د هغې ټایم وشو. نوي شعرونه به یې لیکلي وي، راځئ موږ سره اوسئ چې نوي شعرونه ترې واورو. څه شعرونه چې راته یاد دي ستاسو دي شي، ستاسو په نوم دي شي او تاسو ته یې ډالۍ وي. فقیر صاحب شعر دی چې لمن مې پاکه کړه له خاورو نه ومې ژړل، لمن مې پاکه کړه له خاورو نه ومې ژړل، د انتظار هره ګړۍ مې په زنګون تېره کړه، د انتظار هره ګړۍ مې په زنګون تېره کړه. درمان لاله شعر دی چې هغه چې څوک پکې یو بل ته سره ګلاب ورکوي، ما هغه شپه هم د حالاتو په بدلون تېره کړه. او غږوم به ځان ته خود زخمي سندرې، درد د سړي که د سکړي سکړي ماښام شو، محبت خو نورو خلکو هم کولو، لنډه دا چې ما او تا پکې بدنام شو. محبت خو نورو خلکو هم کولو، لنډه دا چې ما او تا پکې بدنام شو. او دا هم ښه شوه چې په دې مو باس ونه کړه، یا نادانه څومره خاص و څومره عام شو، یا نادانه څومره خاص و څومره عام شو. او حافظې نه مې هم کړی دغه سوال دی چې لاليه دې مکان کې مې څوم کال دی، او په دې ځمکه باندې بل شا نور بلیږي، سمندر هم تږی شوی دی کمال دی. ډېر ښه شعر دی یار. او هر صحت راته دا وایي چې ته څوک یې، د اشنا په اشنایۍ کې مې دا حال دی. او هسې نه چې راګزار په مونږ نه شي، زه ولاړ یم اسمانونو ته مې خیال دی. ډېر ښه دی یار. هسې نه چې راګزار په مونږ نه شي، زه ولاړ یم اسمانونو ته مې خیال دی. او زه د کلي د پیغور په اور کې سوځم، هواګانو رانوړی ستا رومال دی. او دغه توره په قلم په کتاب وکړئ، پښتنو دغه مو توره دا مو ډال دی. ډېر ښه دی بلکل یار. او دا زړګی راته شین کړل نادانه، زه غږېږم او دا راته دیوال دی. دوی د ادم نامه هم میره کړله، دوی د هوا په هکله هېڅ ونه وی. او چا چې زما سره عمرونه تیر کړل، هغو زما په هکله هېڅ ونه وی. ډېر ښه دی یاره. هغو زما په هکله هېڅ ونه وی. او ته رانه تلې څه عجیبه ولاړم، قسم په خدای چې ډېر خفه ولاړم. او ذهن ته ولې خودکشي مې راتله، د سمندر په کناره ولاړو. او را روانې زمانې به مې وچیړي درته چې زه یو زمانه ولاړو، را روانې زمانې به مې وچیړي درته چې زه یو زمانه ولاړو. او تاسو د هغه اور خبرې کوئ هغه چې زه پکې لمبه ولاړو، تاسو د هغه اور خبرې کوئ هغه چې زه پکې لمبه ولاړو. او نادانه بیا دې راته هم نه کته، نادانه څه که در سره ولاړو، نادانه بیا دې راته هم نه کته، نادانه څه که در سره ولاړو. او په مات زړه باندې خندا مې ورته وکړه، لاس مې پورته کړو دعا مې ورته وکړه. او اداکارو مو په شونډو مې مسکا وه چې باران شولو جړا مې ورته وکړه. اداکارو مه په شونډو مې مسکا وه چې باران شولو جړا مې ورته وکړه. او سره لاسونه یې له چراغ را چاپېر کړه چې خبره د هوا مې ورته وکړه. ډېر ښه دی یار. او زه په مینه کې تر دې حده هم لاړم، ځان مې وسولو رڼا مې ورته وکړه. زه په مینه کې تر دې حده هم لاړم، ځان مې وسولو رڼا مې ورته وکړه. او خدای خبر چې نادان ولې په جړا شو چې قصه د خپل اشنا مې ورته وکړه. او نوي څو شعرونه دي هغه به م راته ووایم چې اوس چې راوګورې نو ایسته مې ځیګر مات شي، اوس چې راوګورې درمان لاله متلې تر خیر مې پام وکړئ چې اوس چې راوګورې
نو ایسته مې ځیګر مات شي سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي ډېره ښه ده یاره سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي او محبت نوم د ژوندانه دی دغه مه ختموئ ګینې د ډېرو به سپ مات شي منبر مات شي محبت نوم د ژوندانه دی دغه مه ختموئ ګینې د ډېرو به سپ مات شي منبر مات شي او مورې ته ښکل مې که د تورو بلاګانو په ضد مورې ته ښکل مې که د تورو بلاګانو په ضد بیخي خراب یم چې اثر د بد نظر مات شي بیخي خراب یم چې اثر د بد نظر مات شي او د نفرتونو عمر ولې دومره زیات وي اخر په محبت کې سړی ولې دومره زر مات شي ښه شعر دی دا بیا ووایه ډېره مننه د نفرتونو عمر ولې دومره زیات وي اخر په محبت کې سړی ولې دومره زر مات شي او د له ډېره درده هواګانې ماتمونه وکړي له ډېره درده هواګانې ماتمونه وکړي چنار لمبه شي او په غرونو کې نختر مات شي او سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه وي سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه کړي دې سمندر کې که غمې مات شي دې سمندر کې که غمې او که ګوهر مات شي سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه کړي دې سمندر کې که غمې مات شي ګوهر مات شي او مقصد چې موږ به د خپلې بدبختۍ نادانه څه وایو خو په پردي جنګ کې زمونږ کاڼو باندې سر مات شي سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي او شعرونه چې وایه انسان که پرښتې خاورې کړې وایه انسان که پرښتې خاورې کړې چوپ شولې داسې چې ډیوې خاورې کړې او درمان لاله شعر دی چې دنګ شمله دې راته مه یادوه څادر ته خو لوپټې خاورې کړې دنګ شمله دې راته مه یادوه څادر ته خو لوپټې خاورې کړې او خپل ښه دې یاد شو ورته ودې ژړل خپل ښه دې یاد شو ورته ودې ژړل او خپلې وعدې خپلې قصې خاورې کړې او څومره پریب چې ما ونه لیدو څومره څېرې وې چې هغې خاورې کړې څومره پریب چې ما ونه لیدو څومره څهرې وې چې هغې خاورې کړې او ته د سګرټ د دې لوګي په شان یې ته د سګرټ د دې لوګي په شان یې خپله په ذات کې دایرې خاورې کړې او ستا د نقاب نه راوتلې شغله ستا د نقاب نه راوتلې شغله زما سره یې زمانې خاورې کړې او نادانه تا خو پې باور کولو نادانه ته خو یې نږدې خاورې کړې نادانه ته خو یې نږدې خاورې کړې او سر مې دې پریږ شي ما په دار اخیستې ما ستا نامه یار په جار اخیستې او هر سړی ځان ته شرمنده ورګوري لالا شعر دی چې هر سړی ځان ته شرمنده ورګوري چا حوصله د دې بازار اخیستې چا حوصله د دې بازار اخیستې او ستا محبت کې مې خپل ځان ولیده ما سب مزه د دې پرار اخیستې ستا محبت کې مې خپل ځان ولیده ما څه مزه د دې پرار اخیستې او شعرونه دي چې تیرو ته وغږېږه هم رڼا ته وغږېږه خاموشه نشي مړه پاسه چاته وغږېږه تیرو ته وغږېږه هم رڼا ته وغږېږه خاموشه نشي مړه پاسه چاته وغږېږه او زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر همدا دنیا ده بس همدې دنیا ته وغږېږه زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر همدا دنیا ده همدا دنیا ده بس همدې دنیا ته وغږېږه او که حقیقت کې محبت لري په زړه کې نو بیا که حقیقت کې محبت لري په زړه کې نو بیا لکه مجنون په چغو سر لیلا ته وغږېږه او شاید چې ستا د تنهایی جواب هم دغه درکړي شاید چې ستا د تنهایی جواب هم دغه درکړي د دې قلا د دیوالونو شاته وغږېږه د دې قلا د دیوالونو شاته وغږېږه او ته د خپل ځان سره په کوم دلیل رشته پرېږدوې ته د خپل ځان سره په کوم دلیل رشته پرېږدوې دا چې وجود دې خوري هم دې بلا ته وغږېږه او ته خو یو ځلې د احساس شیشې ته شه مخامخ ته خو یو ځلې د احساس شیشې ته شه مخامخ ته خو یو ځلې د غرور سزا ته وغږېږه
او لارې کوڅې ورپسې وګوره پیدا به یې کړې هغه نادان هم هغه ورک تنها ته ورغلی خپلې زندګۍ ته په جړا شومه بیا هغه جنۍ ته په جړا شومه او دغه درمان لاله د شعر ډالۍ وي چې ورځې مې په خپل قسمت هم وخاندل شپې ولې سپوږمۍ ته په جړا شومه ورځې مې په خپل قسمت هم وخاندل شپې ولې سپوږمۍ ته په جړا شومه او چا راته پیغور د مړ پلار راکړلو راغلم ابۍ ته په جړا شومه چا راته پیغور د مړ پلار راکړلو راغلم ابۍ ته په جړا شومه او ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ستنې د ګړۍ ته په جړا شومه واه بیا وې د ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ستنې د ګړۍ ته په جړا شومه او ما پورې نخ پېشته نه لاسونه یار زه د وخت سیالۍ ته په جړا شوم ما پورې نخ پېشته نه لاسونه یار زه د وخت سیالۍ ته په جړا شوم او شعر دی چې ټول سمندر اوښکه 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 شو ټول سمندر اوښکه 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 شو ډوبه شوه کښتۍ ته په جړا شوم ډوبه شوه کښتۍ ته په جړا شوم او دا محل به پاتې شي یو ورځ درنه خانه ستا خانۍ ته په جړا شوم دا محل به پاتې شي یو ورځ درنه خانه ستا خانۍ ته په جړا شوم او خلکو ته نادانه سودا ټوله کړه زه خالي زولۍ ته په جړا شوم زه خالي زولۍ ته په جړا شوم حیران په دې یم رانه چرته مې دا ځان پاتې دی زما په سر چې ځمکې دوه ګوتې اسمان پاتې دی حیران په دې یم رانه چرته مې دا ځان پاتې دی زما په سر چې ځمکې دوه ګوتې اسمان پاتې دی او خدایا په داسې غم اخته و چې مو هر څه هیرو مړی مو ښخ کړل اوس مو یاچو چې اعلان پاتې دی خدایا په داسې غم اخته و چې مو هر څه هیرو مړی مو ښخ کړل اوس مو یاچو چې اعلان پاتې دی او دغه سړي خو دې وران کړي تل کورونه د بل دغه سړی نو خدای څنګه بیا ودان پاتې دی او په دې سبب تر کډه نه کړم ګینې تنګ یم پکې په دغه ښار کې د رنګون یو دکان پاتې دی او ستا به د زړه چینه نادانه چرته وچه نه شي زما په زړه کې لا د اوښکو لا باران پاتې دی